وسلوالو لمړی په دغه ځای کې موټر بم چاودنه کړي او له چاودنې سره سم د فایدامي وزارت او د کار ټولنیزو چارو شهیدان او معلولینو وزارت د معینیت ودانۍ ته ننوتل. ما کوسته شنو میا دا موټر انفجار کرد، موټر کې انفجار کرد. اینجا کراچی لیمو بود و از اون میوه فروش یا فهمیدی موتر که انفجار کرد. این همینجا یک میوه فروش زخمی شد، دو دانه میوه فروش ها بود زخمی شد. این هموس رفتن، این هموس که رفتن ما دیگه اینجا استوریم که موتر انفجار کرد. فهمیدی ما همون تو رفتن سون خانه گریختیم، یک آدم میبینی شیشه شکسته، کلاگی دیگه وحشت زده شده بودن. کرکت کو دانډیوالان میو اولا که مونږه کرکت کو وم لید داغه طرف نه د فایر اوازونه راغلل. د فایر اوازونه چې راغلل مونږه ټول راجم شو دلته وردیدلو. چې وردیدلو ایسته پولیسان وویل اپل لاړ شئ چې خوږ نشئ. ایسته هغې طرف نه یو سپین کورولا موټر راغې، سپین کورولا موټر راغې. ایسته پولیس وویل وتښتئ، چې وتښتئ هغه د هغې ځینه راغې دلته ودرېده. چې ودرېده ایسته مونږه چې د دې ځینه لږ هغه دالیز خوا ته لاړلو، ایسته دلته دا موټر چې دی چاودنه وکړه، چاودنه وکړه. ایسته د هغې نه بعد مونږه دالیز ته لاړو او مونږه سا خیریدلي وو او مونږه زوم او د انډیوالان مې او مونږه دالیز دروازه به بنده کړه. که سهم چې چاودنه تیره ورځ شوې وه، خو لا هم د پیښې له ځایه د اور لوګي پورته کیږي. په دغه پیښه کې دوه تنه ټپیان چې ځانونه یې له څلورم منزل نه لاندې غورځولي د سترګو لیدلی حال وایي. دروکت یک جایی زدم دروازه را پراندم، دیگه مادم دالیز بدیم یکتم پارچان شدیم. نصبه رفت تشنابا، نصبه رفت ما رفتم دفتر داخل شدم، در بالکن رفتم حتی یک بچی دیگه. وقتی که رفتیم دروازه دیگه آمدن، گفت دو نفر داخل شد در دفتر ما، گفت لایتر بیار، لایتر بیار. لایتر کدام مواد انداخت، لایتر در دادن ایت یک ظرف پنج دقیقه یک آتش بسیار قوی مکمل پردا و لینا کلش در گرفت. ما در بالکن مثل لسل بالکن آتش آمد و بالکن شیشه را خودش میفتاد. بالاخره ما رفیق ما که بود گفت خیمه میبرایم دالیز میبرایم، چه قسم میبریم از دفتر؟ دفتر خود آتش هست. گفت نی دوست ما را دو تر کرد که میرفت بیچاره افتاد، دروازه بسته بود. چی صدای چیغی ما که داخل شدیم پس برامون شیشه که لغت زدم اونجا پس تنفس کنم بیچاره مونجا شهید شده در گرفت. حادثه دسته وه چې د شهدا و ملین دیوال والوزول دوی مستقیم له بلې لارې راغله وزارت ته ننوت. کله چې راننوتله دغه زرې دروازې و دا چې ریاست وې ټولې په راکټ والوزولې. بیا په هر دیوال چسپکي بمونه ایښودل ایلوزول. بیا مونږ یو اتاق کې ګیر کړو، ډېر کسان یې ووژل. ناګزیر سوم ازم چې ځان واچوم څلورم منزل نه انتحاریان ور همغه نه نور پاکو کې چې ولیدم او نور په ځان پوه نه شوم. تر اوسه پورې در شفاخانه کې پروت یم، څلورم منزل نه هم ځان وغورځوم. دوی چې حالت چې راننوتله مخې دروازې په بم الوزولې، چسپکي بمونه ایښودله او د زرې دروازې په راکټ وویشتې. هر دفتر ته ننوتله اور یې اچوه دفترو ته او هر سړی څه په ګیر ورته ویشتې، په هیچا یې صرفه نه کوله. ماشومان خو په هغه کې وه، دغه وړکتون کې وه. بیا دوی کله چې وړکتون ته لاړله خو ماشومانو سره غرض نه وکړی، هغوی اول منزل کې وتلي وه او پاس څلورم منزل کې مونږ ګیر راغلي وو. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي په دغه پیښه کې درې څلوېښت تنه وژل شوي او نږدې اوویشت نور ټپیان دي. تر اوسه کومې وسلوالې ډلې د دغه پیښې مسؤلیت نه دی منلی. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.